لومبے خو ڈاکٹر صاحب محترم زمونږ ډېر ښه مشر دی او زمونږ بابا سره پاتې شوی دی، خو ډېر په احترام سره زه دوی ته دا وایم چې زه د دې خبرې سره اتفاق نه کوم چې خاټک صاحب شاعر دومره لوی نو سوره چې دوی افغانستان باندې زما په خیال باندې دا ټیک ته په خپل هم دا ویلي وي چې مارکسزم زما په دماغو کښې دی او پښتو زما په وینه کښې ده او اسلام زما په روح کښې ده، خو زما خیال دی چې هغه ډېر لوی تخلیقکار و د شلمې صدۍ دومره لوی تخلیقکار و چې دا سیاست د هغه دین نه دی او که څوک چونکې ډاکټر صاحب خو د ساینس طالب علم دی نو دوی ته ګناه هم نشته که څوک د لفظونو روح ته کوزېدی شي، که څوک د تخلیق په نزاکتونو باندې پوهېږي، که څوک په دې خبره پوهېږي چې اجمل خټک د شلمې صدۍ د پښتو د رومانوي انقلابي نظم بانی دی او دا هغه هم وایي چې په پښتو کښې د اجمل خټک د معیار نظم اډو چالي کلی نه دی او دا د ډېر ذمه دارۍ سره وایم، دا د صرف مبالغه نه ده، زه دا ډېر په ذمه دارۍ سره وایم چې د کوم سټرکچر د کوم اسلوب د کوم سټایل نظم اجمل خټک لیکلی دی هغه د هغې ټرینډ سیټر دی او په دې ټوله دنیا کښې ما داسې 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 د نظم مجموعه لري وي چې د هغې حافظان موجود دي، تاسو به داسې د نظم مجموعه لري وي چې د هغې حافظان موجود دي او د غیرت د ژبې حافظان شته دلته هم یو ناست نو تاسو د دېنه اندازه ولګوئ چې یو داسې کتاب چې په هغې کښې زلفې او شونډې نیز تایدې شوي چې په هغې کښې لیلا او مجنون هم وي او بیا هم هغه خلکو ته ټکي په ټکي یادېږي نو په دې کښې تخلیقي توان دی، په دې کښې تخلیقي زور دی، دا داسې دا ټیک ده چې هغه یو ښه سیاستمدار و، په سیاست باندې پوهېو، په فلسفه باندې پوهېو، د هغه د شخصیت مثال د هیرې دی په دې په دې قبر کښې په دې مرکز کښې په دې مزار کښې یو سړی نه دی پروت، په دې کښې د پښتو جینیس د پښتو ادب وزډم د پښتون جینیس پروت دی، په دې کښې یو داسې ذات پروت دی، یو داسې علامت د چا په ذات کښې چې خوشحال او آسمان دواړه یو ځای شوي، د چا په ذات کښې چې دومره څنګه چې د هغه باره کښې حجر اسود باره کښې حضرت عمر رضی الله عنه وویل چې څه پوهېږم چې ګټه یې خو ځکه چې خپل وم چې زما قوم نبي خپل کړي نو حضرت علي رضی الله عنه ورته وایي چې دا تشه ګټه نه ده، په دې کښې هغه میثاق پروت دی چې کوم روحونو د خدای پاک سره کړی نو دک کشان دې قبر کښې صرف یو ذات نه دی پروت، دې کښې یو کتبخانه پرته ده، دې کښې زمونږ ملي روحیه پرته ده، په دې کښې زمونږ تاریخ پروت دی د شلمې صدۍ او په دې کښې زمونږ توان او زمونږ عزت پروت دی په دې په دې مرکز او دا ځکه چې اجمل خټک یو ډېر لوی فنکار و د پښتنو، زه دا وایم دې ملګري په امانت ملګري سروې ته وویل تاسو یقین کوئ چې د اجمل خټک په نظمونو کښې په دغه ازادو نظمونو کښې د چاربي آهنګ دی، تاسو وګورئ چېرته توده وینه به وي چې واوري، چېرته کچره وینه به وي چې واوري، زار زار ورته وایه د وایو چاربې ته ده، دومره لوی ټرینډ هغه سیټ کړی دی په نظم کښې چې زه دا وایم چې نه د هغه نه مخکې څوک شاعران شي خو نه د هغه نه مخکې او نه د هغه نه وروسته مونږ څخه هم د دومره لوی اوچت لیول شاعر شي په نظم کښې، باقي پاتې شوه د هغه نور اړخونه نو هغه هم په دې باندې مونږ بلا خبرې کړې خو زه صرف یو دا خبره کوم دا ما په افغانستان کښې هم کړې وه، دا ځینې ملګري هلته موجود وو چې کله پښتاني صاحب خبرې مونږ سره شیر کولې نو ما هغه ته ویلي چې شاعري د هغه په کتابونو کښې شته، ډاکټر صاحب وویل چې ترجمه د غیرت چغه ترجمه کړې ده ډاکټر شیرزمان صاحب، شاعري د هغه افسانه د هغه مضامین د هغه په دا ټول تخلیقات مونږ سره په لیک کښې شته، دې خلکو سره په سینو کښې ځینې خبرې دي لکه ډاکټر نذیر څخه چې کومې وې دا خبرې لیکل په کار دي، دا د قوم امانت دی، دا دوی په سینو کښې د قوم امانت دی چې د اجمل خټک څومره دوستان دي، د اجمل بابا څومره دوستان څومره ملګري څومره کشران چې هغه سره پاتې شوي دي، یو یو خبره هغه ټول محفوظ کول په کار دي او هغه ټول چې دی هغې یو کتابي شکل ورکول په کار دي، ځکه چې دا خبرې به د راتلونکي نسل دپاره دا د اجمل بابا او د راتلونکي نسل په منځ کښې برج دی یو پل دی، نو په کار دا ده چې دا خلک دا ولي باقي پاتې شوه د هغوی د نورو ادبي
باندې پویا په دې بچر ته بیا خبره وکړو صرف یو خبره کوم او هغه دا ده چې په کال 1950 کې چې کله د پښتو افسانې لومړۍ مجموعه بلبشی چاپ کېده نو د هغې دی باچا اجمل بابا لیکلې ده او تخت وخت کې هغه د 50 کالو زلمی دی چې هغه په دومره جنګ ایج کې په دومره ځوان عمر کې کومه دی باچا لیکلې ده نو کسب ته څوک ناست وي او هغه دی باچا یې کتلي وي نو هغه په دې ته حق حیران شي چې د دنیا د فرانس او د برطانی او د دنیا چې څومره لوی افسانه نګار وو هغه ټول افسانه غستلې ده او بیا یې په هغه دی باچا کې پیش کړې ده د ټول نړیوال افسانه بیا دې نه دي کړي بعضې خلک داسې وي چې د نورو خلکو فکرونه پیش کولی شي خو بیا یې د افسانې د په حواله کې کوم مثالونه پیش کړي دي دا تحریکدارو نو څنګه یو مثال پیش کوي وایي که په چوکیادار کې جلسه وي او ته د ډاکټرۍ نه را روان یې د افسانې د وحدت تاثر خبره کوي کوم وحدت تاثر یا کلکټر چې کوم د افسانې وي وایي که ته د هلته نه را روان یې او ته روان یې چوکیادار ته او په لاره کې ته کسانې انعام چې د هغه په روح کې ډېره رچ وه ډېر زیات مالدار وو په روح کښې دا ټیک ده چې د هغه سیاست د هغه معمولي جدوجهد دا هغه نه ډېره فایده ورکړې ده د هغه شاعرۍ ته هم فایده ورکړې ده دا په خپل ځای باندې ټیک ده او بل دا ده چې عموماً داسې وي بس په دې خبره خرڅ کوم چې عموماً به تاسو کتلي وي چې یو شاعر ډېر لوی شاعر دی د شاعر په حیثیت باندې ډېر لوی شاعر دی خو د هغه کردار چې دی نو هغه مثالي نه وي کله کله داسې وي چې یو شاعر فکر ډېر زیات مضبوط وي خو د هغه هنري کمال دومره مضبوط نه وي کله کله داسې وي چې هنر باندې په پوره وي فکر یې کمزوری وي په دې سړي کښې خدای پاک دا ټول څوکونه را جمع کړي چې د هغه فکري بنیاد هم مضبوط و د هغه هنري کمال هم ډېر لوی کمال والا خدای پاک ورکړی او هغه خو استادان استادو په تقلید کښې هم یو ما ته یو خبره بس تاسو سره شیر کوم ما ته یې ویني زه په بالاخانه کښې ناست وم او یو ښکلې غوندې هلک راغی ډېر ایستا او ډېر شرمېده نو ویې ویې په یره یره د طرف د جېز نه یو کاپي راوېسته ما ته یې ویل چې ما خو شاعري کړې ده چې ما چې هغه کاپي وکتل نو هغه ډېره ښه شاعري وه چې ما ورته ویل چې بچو ګل خبره ده ګل مې ډېر ویل کشرانو ته ما ورته ویل چې ګل مې دا ځان سره کېږه دا به مازدیګر لانۍ رس باندې را ځي او د سیند غاړې ته به زو ته به ما ته له دې نه شعرونه وایي او زه به تا ته دا در کړم وې تاسو ما ته ویل دا د پته دی دا څوک وم دا څوک وایي دا سیف الرحمان سلیم وو هغه خو استادانو استادو اجمل ما ته عبدالرضا صاحب چې کله ما سره د ایډهاک لیکچرري کړې وه نو عبدالرضا صاحب زمونږ پرنسپل وو او ما ته عبدالرضا صاحب وایي چې زه وړوکی وم او زه خپل پلار سکول ته بوتلم او ما جړل زه سکول ته نه تلم ځکه چې ما وي چې ما دوه ځله پاس کوي ما له د پنځم سبق هم را ځي نو وې چې اجمل هغه به اجمل لالا وي وایي چې اجمل لالا په خپله حجره کښې ناست وو نو وې مونږ ته یې آواز وکړ ما ته یې ویل چې بچې ده ولې ما چې ورته خپله خبره وکړه نو ما سره لاړو نو وې هغه استاد ته ویل چې ته امتحان واخله چې وایې به څه نو وې ما هغه امتحان پاس کړو نو چې ما پاس کړ نو دې ما لې ډبل پروموشن راغلې د دا ټول تخلیقکار تاسو وګورئ د هغه په لاسو کښې لوبېدلې دي هر یو د هغه سره مونږ ټولو د هغه نه اثر اخیستی دی او مونږ هغه سره رومانس کړی دی هغه دې خپلې خاورې سره رومانس کړی دی خپل وطن سره یې رومانس کړی دی دا په خپل ځای باندې ټیک ده هو دا منه دي ویل په کار چې ګنې هغه سیاستدان هو د دې خاورې لالي بچی وو د دې د خاورې